د ننګرهار والی په ګډون ولایت مقام کې د مسؤلینو او کارکوونکو له لورې د پاکۍ اشر ترسره شو. د ننګرهار والی شو محمود میاخیل په لارښوونه ولایت مقام کې د وږي په لسمه د ښاروالۍ په تخنیکي همکارۍ د پاکۍ اشر ترسره شو، چې پکې ولایت مرستیالانو، د ولایت دفتر، سکټوري خدمتونو او بشري سرچینو رئیسانو او د ولایت مقام ټولو کارکوونکو ګډون کړی و. ننګرهار والی شو محمود میاخیل وویل مسؤلینو او خلکو ته یې د پیغام ورکولو په موخه په خپله په اشر کې ګډون وکړ او زیاته کړه ټول دند لري چې خپل کور، چاپیریال، جومات، خونځي، دفتر، خار او نور ځایونو کې په پاکۍ کې ونډه واخلي. البته زما ټولو ادارو ته د هدایت ورکړی دی چې د هر چا اداره باید پاکه وي. نو بعضې رئیسانو د خپل ادارو پاکوالی شروع کړی دی او موږ ولایت کې هم د ولایت مقام دا باید هم د ټول نه زیات پاک وي. دا نن چې موږ راغلو البته دا ساحه لویه ده، نو ډیر یعنی پاکۍ ته ضرورت لري او زه فکر کوم چې په میاشتو میاشتو به چا دا ځایونه پاک کړي نه وي. نو په دې حساب باندې دیو ته باید موږ یعنی عملا ټول باید په شریکه سره کار وکړو، خپل محیط پاک کړو، خپل ماحول پاک کړو، خپل دفاتر باید پاک وساتو. حتی په مدیریت کې دا وایي چې د یو چا په میز باندې ډیرې ورقې وي دا معنا نه ده چې هغه ډیر کار کوي، بلکې هغه غیر منظم دی، ځکه د میز سر یې همیشه ډیرې ورقې پرتې وي. نو په دې حساب باندې دا ډیره زیاته مهمه ده چې د خپل دفتر نه نیولې د خپل کور ماحول د خپل ځان پاکي د ټوله نهایت زیاته مهمه ده. دا زموږ هغه انساني، اسلامي، افغاني وجیبه ده چې خپل محیط پاک وساتو، خپل ماحول پاک وساتو، خپل ځان پاک وساتو، ځکه چې دا بیا د صحت باندې تاثیر لري، د ټولنې په خوالی باندې تاثیر لري، او چې صحت یې خو پاکو نو ته بیا صحیح خدمت هم کولی شي. یو څوک چې د ځان خیال ساتلی نه شي نو هغه نه شي کولی چې ټولنې ته صحیح مزه د خدمت هم وګرځي. دا لړۍ به یوازې نمایشي نه وي، دا به روانه وي. خو صرف نن هم دا پیغام دا دی چې د ننګرهار ټولو ولسونو ته او ښاریانو ته چې موږ بالاخره یو ښاري کلتور باید یاد کړو، د خپل کورونو مخه باید پاکه وساتو، د خپل دوکانونو مخه باید پاکه وساتو، هغه غرفې او هغه ځایونه چې زموږ پیادرونه نیول شوي دي دا باید ټول پاک شي. او انشاءالله چې دا به پاکوو او ښار پاکي لکه څنګه چې په امنیت، حکومتوالۍ او اقتصادي روش کې د ولسونو رول مهم دی، د ښار په پاکۍ کې هم د ولسونو رول ډیر زیات مهم دی چې د خپل کور، کلی، کوڅو او د دوکانونو مخه باید پاکه وساتو. زما پیغام د ټولو ولسونو ته دا دی چې د ښار په امنیت کې، د ښار په پاکۍ کې او د ښار په انکشاف کې ټول باید په شریکه سره کار وکړو، تر څو چې یو ښایسته ښکلی ښار ولرو. او هغه کسان چې د بیرون نه راځي او زمونږ دغه ښار ګوري چې پاک ده، نو دا هغه کریډیټ یې یوازې حکومت ته نه دی، بلکې دا ولسونو ته دی. نو په دې حساب باندې زه د ټول نه هیله کوم چې د پاکۍ په ښار کې، د نظم په ښار کې زموږ سره مرسته او همکاري. هغه زیاته کړه په لارښوونه یې په ټولو ادارو کې د پاکۍ د اشر لړۍ پیل شوی او هیله یې وښوده چې د اسلامي، انساني او افغاني مسؤلیت له مخې د ښار او چاپیریال په پاک ساتلو کې ونډه واخلو. د ولایت مقام سربیره د دې ولایت یو شمیر نورو ادارو کې هم د پاکۍ اشر پیل شوی او دا لړۍ جریان لري.